نو الله دیو کی چې دا دردمن بیان په ډیر درد او مینې او محبت سره ستاسو زړونو ته الله کوس کی او دا مینې او د محبت باعث د صحابه کرامو سره جوړ شي. عزیزانو سو وخت چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خلافت لس کالا شپږ میاشتې او پنځو ورځې برابر شوې نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دنیا نے انتقال کو انا للہ و انا الیہ راجعون. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین را جمع شو اور ٹول پہ اتفاق بان پیو آواز ہوئے شد عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ پشان حیاناک سڑے بل نشت نو دین بعد با دا حضرت عثمان ذی النورین دا خلافت دور رازی دا عمر فاروق جنازہ لا پرتڑا نورتا یو امیر رازی نورتا یو عالم و عابد رازی چھ دا عمر فاروق جنازہ ہو کی او دا لحد پا طرف روال کی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم راغلہ وی چه قربان اول بده حضرت عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ پلاس باندے بیعت کیگی دے با زمونگ خلیفہ جوڑی زمونگ بادشاہ بدی زمونگ شہنشاہ بدی زمونگ شاہ او واقدار دا ملک و دا قوم بدیوی چه اول بیعت اکڑیش نو بیا با دا عمر فاروق جنازہ کیگی حلق پا منڈا منڈا لادل چه عثمان ذی النورین عائشہ د دواړو جانو سردار مبارک خلیفہ راشا زنگی راشا محبوب تا قریب راشا د محبوب باند جان فدا او زان قربانا عثمان ذی النورین راشا حضرت عثمان ذی النورین راغے او یو طرف تناز دے سترگونے اوخ کے ساسی چی یو طرف تا غم پہ دا عمر فاروق دے بل طرف تا ور تا خلق دا خلافت دعوت ور کئی دا سلطنت دعوت ور کئی او دا عثمان ذی النورین سترگو کی اوخ کے راغ لے حضرت عثمان ذی النورین والے جاڑے خبگان دے پسنے ہائی سوران دے پسنے دا دمر خسران والے دے نند خوشا لے روز دا نند سکا لے روز دا قوم پتا متفق دے دا مدنی منور انسوار پتا والار دا مکی مکرمے مہاجرین پتا والار چار چا پیر قوم پتا متفق دے شد دوارو جانو سردار فرمیل زما وفات نباد دا ویسال نباد بارس دا ابو بکر صدیق وی ورپسی با عمر فاروق وی بیا با عثمان ذی النورین وی دا قوم مخوخدا دا محبوب مخوخدا دا انصار مخوخدا مجاہدین مخوخدا علا قربان راشا چه دا خلافت تاج در تپسر کی گزو حضرت عثمان ذی النورین وی خپز کے ما چه عمر فاروق سر ظلم شوی دے عمر فاروق عمر ابن الخطاب دے دا شہید محراب دے دا سر دیر زیادتے اوشلو دا خو ظالمانو شہید کرلو دے بدوغ باپ طرف لارشی دا جانان سر بیوزے نبی آخر الزمان سر بیوزے شی اس دا دا خلافت تاج او پندو غم زما پسر کی گی دا اللہ خوخ چ سنگئی او مغصب کی گی خوزورت تیار نیم دلتا نور صحاب دیر دی دا دوارو جانو سردار یو بلزم دے چا امی دا ترزوی دے امی پلور مبارک وادنا او امی رضائی رور دے امی دا خوکا کاجی بچے دے حضرت علی نامیدہ حید
در کرار لقب دے شعر خدا او شعر رسول ددوار جان سردار قریب محبوب دے تاسو لار شو داغ نمشور واخ لیں حضرت علی صاحب جواب رو لے گچ و قوم و اورے کپ ما د دوار جہان د سردار یولور مبارک وعددا خوپا عثمان زن نورین مبارک دلون واد دی عثمان زن نورین دیر حق دار دے دغد عثمان زن نورین پس بلا ڈالا راغلا یو ڈالا دا مصر نراغلا بلا دا قاہر نرالا یو روم نڈالا راغلا دا شام نڈال راغلے دا ٹول پا دے متفق چھزا مونگ خلیفہ با عثمان زن نورین جوڑی گی حضرت عثمان زن نورین دورکات منزو کھلو اوراغ پا ممبر کے ناس ویداد دوارو جانو دا سردار ممبر دے داد محمد الرسول اللہ ممبر دے پد بیتات وعزو نکول نصیت نبیکول دا اللہ حمدولو یہ بیانو لا دا دوارو جانو سردار نباد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راغ پد دوے پوڑے کے ناس اوچ سمال دوے میں پوڑے لراغے دا اللہ حمدو سنے بیانولا دا اللہ لوئے بیانولا دا عقید دورم تیر شو دا فاروق اعظم دور راغے چھ پدے درے مپوڑے ناس عقیم دا اللہ دا حکم مطابق فل خلافت سر تو رسو عدالت سر تو رسو آنچ اسرائیل علیہ السلام راغے او دا شہ عادت جام نوش کو دا عقبا طرف لاڑا انا للہ و انا الیہ راجعون و قوم دا گیڑم زما پسر دا پنڈم زما پسر کے پروردگار زی کمزور ما خود دے منصب دا طاقت و قوت راکا یا اللہ چھ نرا نہ خالق نارازا نرا نہ مخلوق نازان ناراض نرا نہ دوارو جانو سردار ناراض او نہ دا محبوب صحابہ کرام ناراضی دلتا دا عثمان زن نورین پلاز بیعت شوروشو او دے وقت کے حضرت علی سے براغے وے قربان محبوب پتا مینو ابو بکر صدیق تو فرمائل چھ علکہ دلتا یو سڑے دے نام اے عثمان دا دپلار نام اے عفان دا چھ اغا محبوب علیہ السلام تقریر کے او فرمائل چھ دیر حیا ناک دے سمالی چھ عثمان زن نورین ایمان روڑو نو دا ایمان روڑو دا پارا آقا تا جبریل امین راغے چھ محبوب علیہ السلام نن خو یو سو کس مسلمانان دی صدیق اکبر ورو لگا دل تا پدے مکہ مکرم کے ستا پا پینزم پشکے یو سرے دے نامے عثمان دا دا پلار نامے عفان دا دیر حیا ناک دے نبا بت خانے ترات لو نباغ شراب خانے ترات لو شکل دے بالغ شویرے نو اکثر بکوٹ کے لمبل او دیر حیا بیزان نکولا پا تمام جن کی ہے خپل بدن و عورت تم کتلی نری اللہ وی دمر حیا ناگ دے حضرت ابو بکر صدیق ورو لے گا عثمان زن نورین تا شہ عثمان زن نورین ابو بکر صدیق در لے گا ما دد پخل باندی ایمان روڑا ددوارو جانو سردار میں ابو بکر صدیق تو فرمائل چھ راشا دلتا یو دا اللہ بند دے چھ دیر حیا ناک دے صبر ناک دے دیر لے دکانو نے دی داغ مارکیٹو نے دی تجارت مالوڑی روڑی پا مقدس مکے باندے لوے تاجدار او یو لے سردار دے نام عثمان ابن عفان دا
صدیق اکبر اللہ شاہ عثمان توایا چھ ددوارو جانو سردار راستو لے ما ددوارو جانو سردار فرمان لے چھ یو اللہ منا ددوارو جانو سردار رسول منا رزد قیامت منا جنت و دوزخ منا حساب و کتاب منا ملائک منا دا اللہ نازل شوی کتاب نے منا او پا دوارو جانو سردار ایمان راوڑا حضرت ابو بکر صدیق اکبر روان دے یو دو صحابہ کرام نورم ورسر دے دا عثمان زن نورین دروازے لراغ او عثمان زن نورین تا دروازہ والا حضرت عثمان زن نورین رہوتا پا دروازہ کی ورد بیا ورد بیگی فرمائی من دق بابنا ومن فی الباب صدیق اکبر ورتوئی چه انا ابو بکر بن ابی قحافا زابو بکر صدیق ما زید ابو قحافا ما ننتا تم یو زیر روڑ دے چه جبریل امین راغل دے دو دوارو جانو سردار تا فرمائی چه اللہ را واسطو لما دلتا یو سڑے دے نامے عثمان دا دفلار نامے عفان دا رب کریم فرمائی چه اسا پورے نبوت خانے تتلے رے نشراب خانے تتلے رے کچر دے بلمبے دو ندے با پکوٹ دن نلمبے دو پناس تا بے غسل کاؤ دخپل زان نبے محیا کولا ددوارو جانو سردار تا او فرمیل جبریل امین چی ابو بکر صدیق لے گا داغ پخل باندے بم ایمان روڑی نزدے لر عالما چی پا محمد الرسول اللہ ایمان روڑا عثمان زن نورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ناس وے دادا ولاڑ خبر نی دی دادا ادب خبر دی دا عزت خبر دی دا عظمت خبر دی دا دوارو جانو سردار کے معلامی لی دلی دی چھ دا نبوت علامی پکی دی دا کرامت علامی پکی دی دا ہدایت علامی پکی دی زد دوارو جانو سردار قول و فعل تا ہے حیرانم زد دوارو قائل ما امی حسن تا حیران امی قول تا حیران امی فعل تا حیران ابو بکر صدیقا تا خبگان مکوا کلمہ را توایا چپ محمد رسول اللہ ایمان روڑ ما یو طرف تا ابو بکر صدیق دا شہادت کلمہ ویلا بل طرف تا عثمان زن نورین بیان کئی دا شہادت بیان کئی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ عثمان زن نورین ایمان را اسمان کے خوش آلیش وے پجوارا جہان کے خوش آلیش وے پا جنتن کے خوش آلیش وے دا مکی مکرمے پا اچتر غرون کے خوش آلیش وے عثمان ایمان روڑو ابن عفان ایمان روڑو او ددوارو جانو سردار غلام جوشو نن بے ابو بکر صدیق ددوارو جانو سردار لبیائی ددوارو جانو سردار لورغے عثمان زن نورین لاس پنام ورغے او دا محبوب قدم انو کے سر کے خو یا رسول اللہ علیہ السلام فتح قرآن رازی تا تجبریل امین رازی تبر حق پیغمبرے تا کل دروغ ندیویلے تا کل ناجیز کار ندکھڑے محبوبا نند غلام شما
دوالو جانو سردار تا اللہ مبارکی ورکا محبوبا عثمان زن نورین اغا دے دادا آمی پیل نشپک کالا رستو پیدا دے داستا پا پشکے دے پا پنزم نصب کستا ملائی گی محبوبا حیا ناک دے دے شرم ناک دے محبوبا اللہ فرمائی شد عثمان زن نورین نبزد اسلام کارو ناخلما دے دین او شریعت کارو نباخلما پا دوار جانب دے کامیابی سمال چه دا عثمان زن نورین دا کلمه نا خلق خبر شو ندلتا یا اترل خلق راغل چه ستا دین پریخو دا ستا پا کور که ستار وارده عثمان نامه دا اغا عثمان ابن عفان علا کرا ولا دنن کوتا که واچوا پا پرو زنزیر نو ترا دا پا محمد رسول اللہ ایمان را حضرت عمر فاروق نرستو چه دی مسلمان شو مکم و کرم که خبرون شو چه عثمان خپل دین پریخو او عثمانی زنورین مسلمان شو دغه د مکه مشرکان راغلیو د مدینه منوره باز یهودیان راغلیو حکم بن عاص ته آواز وکړو چې ستا ورده ستا زور دینه پریخو دا ستا خدایانه پریخو دل په یو الله ایمان راوړو او د جناب رسول الله د محبوب علیه السلام غلام او خدمتگار شو حکم بن عاص تا خلق پی غور کئی چه تا با دا دنیا خلقو تا سهدایتو که اوخ پلو بوتانو لبیراولی پلو خدایانو لبیراولی ستا کور که ستاروارا دا ستا دا گتووتا او پا محمد رسول الایمان راورا چار چا پیر خلق راضی پی غورو نا کئی ور تا تونسو نور کئی عثمان زن نورین پسی ہے مرگری خلقو لے گل عثمان زن نورین گرب تار که کور تیرا روان که پا پڑو کی تڑ لی دے لاسونے تڑ لی دی چه عثمان زن نورین دا حکم بین آس دا ترمخ لے راواز پا کورتا کے واچاو در رض پوری سزا ورکا نبی ور لوب ورکولے نبی خوراک ورکاو نهرو اوگی تگے دنن کوٹکی بندیوان کھڑو دا دوالو جانو سردار تا پتاو لگے دا جبریل امین راگے چه عثمان زن نورین پتا ایمان روڑو نو محبوب اترواغستا پا کوٹکی بندیوان کا خو عثمان زن نورین ورتوائی کمی بدن نصر من جدا کے او وخم پورو سیزے اڈو کی را لکوت رکے خو زمان پزڑکے اللہ ایمان زیکر دے زب کلم دا ایمان روستو نشما تن با بیلما بدن با بیلما وطن با بیلما خوز با ایمان چالا ورنکما عثمان زن نورین بانده گتی خودی دی پسن زیرو نیوهی عثمان زن نورین دا ایمان ننرستو کیگی ویزد دوارو جانو دا سردار غلام ما محبوب علیہ السلام خوشحال لے چه دا عثمان ایمان کامل لے پا مایا یقین کامل لے زما پوخ ملگر جوشو یا اللہ زت نرز ایما الہتم تنرز آشا دغد جی جبریل امین راغے محبوب داغب اللہ درہای لار جوڑکی داغب اللہ یو وسیل جوڑکی محبوب پتاک لکھ ولار دے دا بدن نیوی نی بائیگی دا بدن نیوی نی ساسی خوائیوی نبا قربان کما خو ایمان با نبا رستو نشما زد دوارو جہانو دا سردار دا محمد رسول اللہ غلام ایمان
د دوالو جاړو سردار چې کله خبر شو عثمان ذن نورین دا په ایمان کلک ولاړ دی. رب کریم فرمایل چې محبوبه زه ورنه رضایمه، محبوبه ته ورنه رضا شه او زه درته حکم درکومه چې خپله بیبي ور لور بیبي ورته واده کا، نکاح به زه د ده ستا د لور بیبي سره د عثمان نکاح په عرش عظیم الله وی پخپله د قدرت په جبا د قدرت په قلم باندې پخپله تړما محبوب بیبي روقی ورته واده کا، نکاح په عرش باندې الله تړلا. حضرت عثمان ذن نورین پس خبر لاړه چې تا دین کې تکلیفونه تیر کړل، ډیر وهل دې وخوړل، زندان دې وخوړه، قربان تا نهار تیر کړی. الله جبرئیل امین راواستاو چې اے د دواړو جانو سردارا د زړه ټوکړه واخله او عثمان ذن نورین ته واده کا، نو خپله بیبي مبارک لور درله درکوما، ستا د جون ملګری با زما د لخت جګر د سترګو تور وي او بیبي روقیه نامه ده د محمد رسول الله در لټوګړه ده. الله فرمایي چې دغه لور بیبي ورته واده کا، سمال چې د دواړو جانو سردار د خولې نه خبر نو دوه رکعته مونځ وکړو د الله حمد او ثنا بیان کا، په ډېرې خوشحالۍ سجده لګوله او د الله در کې سجده لګئ چې الٰه زه کمزور ما زما زړه کې خو ایمان تازه کړی دی، محبت تارا کړی دی، د محبوب سره مینه تارا کړی ده، یا الله زه در نه رضایم ترانه رضا شاہ تا خو پا ما دویما مہربانی امکرا، یو طرف تا دیرا تا ایمان راکا بل تا دیرا لدوارو جانو سردار راکا او درم دیرا باندے فرزو کرا چھ دا محبوب لور مبارک دیم راکا. جنتنو کی حرم خوشحال دی، ریدوان حیران دے، زمک آسمان حیران دے چھ عثمان ذن نورین با نند محمد الرسول اللہ زمجوشی. دغه وخت کې کفار مکه خبر شو چې عثمان ایمان راوړو او کوډیانو سردار نور مبارکم ورکا، دین ترقی وکړله، اسلام ترقی کوي، کافرانو ظلمونه شورو کړل، خلک راضي د دواړو جانو سردار تھا چې قربان پتا ایمان راوړو، محبوب پتا باندې زمون یقین راغې، ستا غلامی قبول کړله. دلته کفار مکم تنگئی کل رال ما شمانو نا سترگی اوباسی، کل تلاسو نپری کی، کل شلو گوڑ کی، محبوب خرید پر اوخ نکئی او بو تم نپری دی، محبوب اغستو خرسولو تم نپری دی. ابو جیل اعلان کرے دے چی مسلمانان تنگئے چی یا ایمان نواپس شی او یا وفات عمرشی، محبوب اجازہ راکا نن مونگا بل طرف تا ہجرت گو خدا لان اجازہ واخلان. د دوارو جانو سردار مبارک کسو کی پا مزمز گردی، کل دش پیو گردی، کل پا تور تم کیو گردی، کل دا غرمی رازی، خوش دا بجیل تکلیفو نے ہولی دل چه قوم لورن تکلیفو نور کئی، عطباو شہب ظلم کئی، ولید و ریان ظلم کئی، دا معشوبان جرادا چابا دلو گی نجرل، چابا تکلیف دا وجه جرل. ابو جیل بخل خلقو تغی مسلمانان رہونی سے ددوین سرو نجودا کے لاسونت پریکے معشومان والا زلیل اور اسوا بی بیانو تا تکلیفو نور کے کونینو سردار از کئی الہا ستا پا دربار کے معلومات زمو متیان تنگ شوی دی، ابو جیل پہ ظلم کئی، عطباو شیبہ پہ ظلم کئی، یا اللہ اجازہ ورکا چی چرت بل طرف تا ہجردو کی ساده محبت د پاره به وطن فریږدي.
دغه د جبرئیل امین الله راولېږه چې محبوب ته مې سلام وایا چې که خلق ناری نه د ملک دي هغوی به یوازې دي. عثمان ذنورین ته وایا چې الله فرمایي عثمان ذنورینا ته به د لوط علیه السلام هجرت سنت ژوند کې کله چې لوط علیه السلام د خپل مل ته هجرت کاو خپله بیبي مو ورسره وه او کله چې ابراهیم خلیل الله د خپل ملک نه هجرت کولو نو خپل بیبی مور سره وا ته به د درغې دو پیغمبرانو سنتونه ژوندي کوي. هغې سنت دا دي چې بیبیانې ځان سره هجرت کې بوتلې وې. عثمان الله فرمایي چې ته خپله بیبی ځان سره واخله. اسلام کے دا اولنی ہجرت دے او چھ عثمان ذنورین دی نو اولنی ہجرت گئی او زان سرخ پل ابی بی بی آئی دو دوارو جانو سردار لور مبارک زان سر بی آئی یا طرف ته د دواړو د جانانو سردار بیبی دا لور مبارک ورسره ده. بل طرف ته عثمان ذنورین دی د الله رحمونه ورېږي. عثمان ذنورین هجرت کوي آن چې حبشو ته لاړ بیبی روقیه هم ورسره لاړه. محبوب دو جہان میں خوشحال دے چخا دا عثمان صاحب زما دے لور بی بی سرا یوزے ہجرت کو دے طرف نہ خبر راگے چھ محبوب مدینہ بپرے دے دے ظالمان مدینہ منورے تبزے مکہ مکرم بپرے دے. عثمان ذنورین تا جواب کا صحابہ کرام تا جواب کا چھ دا حبش نراشی او مدینی منورے تلاشی. دل تمہیں محبوب علیہ السلام ہجرت فرمائی خلق و فخر الانبیاء میں جواب لے چھ عثمان ذنورین دا حبش نرا روان شاہ مدنی منور تراشا. عثمان ذنورین تیاری کئی چدل تبیبی روقیہ بیمار شلا کونین سردار تے جواب لے گو محبوب درت لغوار ما خگویا کستا سو لور مبارک بیمار دا داغی خدمت کو ما دا دارو او دا درملو ور لغور کو ما محبوب سنگ دے خوخرا مدینی تزان لدر شما کبی بیرا روانو بی بی روقی بیمار دا. دلتا ددوارو جانو سردار مبارک تا دا بدر میدان تا کافران راغ للا عثمان ذنورین تا جواب شو چا عثمان ذنورین بی بی مرا روان کا او تم راشا زد بدر میدان تا زما کافران دل ترا پس راغ للا. حضرت عثمان ذنورین سر گلوخ کے راغ لے چھ محبوب بی آواز ولاڑوی عثمان پہ زان قربان نکو عثمان پہ جان قربان نکو دل تا دا محبوب لور مبارک بیمار دا. محبوب کریم جواب لے گو عثمانا دا بی بی روقی خدمتو کا ما اللہ نا اغسطل کو عثمان سیم جنگ بدر کی نوی نو الہت سنگ بی زما دلور خدمت کئی وی اللہ فرمیل چھ دا بی بی روقی خدمتو کا زبا دے دا بدر پا شہداؤ دا بدر پا غازیانو کے او مجاہدانو کے شمار کما. دل تن قاصد راغ جی یا رسول اللہ قربان شم ستا سلور مبارکا دا عثمان سے بی بی رقیہ وفات شوا انا للہ و انا الیہ راجعون. جبرئیل امین محبوب تا فرمائی محبوب اللہ فرمائل چھ دا عثمان سیمنا اللہ دا سے رضا دے دا سے تے پخلا دے چھ کلم تے مرور او کلبم نارانشی اللہ فرمائی دا بللرم ورکا.
عثمان ازن نورین اللہ در نرزا دے رسول اللہ در نرزا دے دا یولور میں وفات شا اللہ فرمائی بلولور مورکا عثمان ازن نورین کدام وفات شی او بلولور میں بھی نو بلولور بم در کما اللہ ویدادو اے ممورت واد کا دو دوالو جانو دو سردار دلور مبارک وفات نباد دو ملورم ورتواد وا زک ورتواد شوا چه اللام دو عثمان نرزاو جناب رسول اللام رزاو پا علی سے بے یولور مبارک واد وا پا عثمان سے بے دلون واد وے دا سے وخراغے چه نند جنگ تبوک رزدا کونینو سردار سرا صحاب کرام لگ دی نہار پر آگ لے دوارو جانو سردارنا دلگو دتندونا عثمان زن نورین خبر شوئے دے اوخانی ور لبار دریس وروپے نغد ورکے لور بی بی تے ہوئی چھ قربان تیار روٹے جوڑکا فنیرم جوڑکا دوارو جانو سردار صحابہ کرام اگی دی دو سو سو رز میدان کے تا اللہ دین دا پار جنگی گی تیار روٹے او غلامان ور للے گما دو دوارو جانو سردار ورتا دعا کئی صحابہ کرام دعا کئی جبریل امین پہ امین وئی او اللہ تبارک و تعالی ویدہ عثمان نرزا او پخلے ما ننبد دوارو جانو سردارا چتا سر امینہ اکڑلا زبا عثمان زن نورین لجنت ورک ما دا جنتو نا دا عثمان دی نعمتو نا دا عثمان دی زکدا غیمان دا سیو چھ پجانان باندے قربانی وا پجانان محبتو دا سر وز راغللا چھ سا کافران راغلل او یو ظالم یہودی تووے مدینہ منور کیو بنشتا دا کوئی اوبو پدے مسلمانانو بنکا عثمانی زن نورین تا جانان او فرمیل چه دا کوئی گرانی او بور کئی زما غریبان او مسیحانی غستی نشی عثمانی زن نورین دا غی کوئی پا بیو آخلا او غریبانا نو تے وقف کا عثمان دن نورین لارا دے یہودی نے پلس چند زیادا آگا کوئی خرید کرلو او غریبانو تے وقف کا عثمان دن نورین کوئی واغستا آنچ دا ابو بکر صدی دور راغے او پا خلق باندے قہتا دیرے لگے تندر آگرے صدیق اکبر لسارم خلق راشی معشومان دے لگے نجاڑی قربان بودا گان لوگ نبی اوش دی نن سویم غزدا چه نهر یورو ٹیم لی دلی ندا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پسجد پریوت او اللہ تے ہو جڑل چی اللہ دا دے رائیتا خونن تکلیف دے ورتا زی خلیفہ ما یا اللہ ما خام پور انتظام کا حضرت عثمان روحان را واغستل او اغو خان بارکل صدیق اکبر لے ورکل چه قربان زام ددوارو جانو سردار پا محبت کے دا اللہ پا نحما دا مدنی غریبانو تاوالا کرل وا دا مدنی منوری غریبانو راشی نن فریاد اللہ اورن عثمان زن نورین زر او خان روڑل دا غلوی بارکل او دا مدنی مسکنانو تیورکل فا مدنی باندے خیرات کف دگا وقت کی عبداللہ ابن عباس خوب بھی نہیں چھ دوارو جانو سردار روانے عبداللہ ابن عباس آواز کئی دا مدنی منور جانانا دا سے خوش آلے کے روانی ہے یو دو خبر راس رو کے دا ویسال نرستو ملی دلنے ہے و محبوب چرت پتن دے روانے
دوالو جالو سردار وقت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا عثمان دن نورین زر اخان غلر اوڑلا دا مدینے پا غریبانے تقسیم کرا پا مسکینانے تقسیم کا اللہ ما تو فرمیل چنن دا عثمان سے پا جنت کی دا حوری سروا دنے دا غینی کا تڑلو لروانے دوارو جانو سردار میں والا جنت کی نگاہ تڑی دو حرو سرا دا پا حکم دا اللہ تڑی نن فرشتے او حر غلمان دا عثمان دا نکاح پا تڑلو مجلس و میدان کے ناز دے چھ دوارو جانو سردار میں مور روان لے عثمان ذن نورین دا خلافت دا وراغ اوش پکا لکے شاق و گم نخوضولو دیر عدل و انصاب دے دلتا قرآنم اولی کلشو دو پنزو جنگو نموشو دا پس مندر کی دننو دا ابو جنگو نوشو دو پنزو جہادو نوشو او میدانو نٹول عثمان اگتل فتح من عثمان زن نورین لے پدو دیرش لکم رب مل باندے خلیفہ جوڑ دے دیرے خوشحال ہے دی دیرے سکال ہے دی خلق ورن خوشحال چھ تردہ سے حد پورے وخرا دی چھ مصر تے یو گورنر لے گا نام عبداللہ بن ابی سرخدہ دغ گورنر نہ خلق خپشو عثمان ذن نورین لخبر را گے چھ دادا مصر گورنر دومر ظلمو نہ کئی مونسر زیاد کئی دا گورنر بدل کا دد پزے مونگل محمد بن ابی بکر را کا دا ابو بکر زی مونگ گورنر غوارو عثمان ذن نورین دا مصر خلق و توی راش ہے مال اوٹو نو خطو نہ رو لے گئے رائے رو لے گئے چھ دا گورنر ختم کما نو بلکم گورنر غوارے وے دا ابو بکر صدیق گورنر غوارو دلتا دا ابو بکر صدیق زی گورنر جوڑی گی حضرت عثمان ذن نورین رضی اللہ تعالی عنہ دا طرفنا فغائبانہ و مفسدانہ انداز کے دا فساد و دا جگڑ پخیال یو خلیفہ راغے یو نائب راغے یو بدبخت چارہ لے چھ عثمان ذن نورین آگے او گورنر تو اخپل خلافت کوا دا ابو بکر صدیق زیچ درشی چاورتت غیبت اکلو دروغو چغلی اخورا چه دا ابو بکر زی وفات او ابو بکر زی شہید کے دلتا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دزی غصا پیدا شلا التا دا مصر خلق پا خبگان دی چه عثمان ذن نورین پا سراغ لل او دا دا پا کور باندے گیر واشوا عثمان ذن نورین کور کے گیر کرو عثمان ذن نورین بہر تمانزل مرازا دا مصر خلق راغلی دی تورا پلاز دی سنگین چرہ ورسر دے اوستادت نے مبارک نبا درنگ سات لسر جدا کی حضرت عثمان ذن نورین کھور کے ورسر قرآن پروز دے فقرآن عظیم باندے میندہ قرآن تناز دے وَإِذَا امامت ہے لم ندر زما دا خلافت میدان لم ندر زما خو پخپل رضا خلافتم نبریدم ما تا دا مدینی جانان فرمیل چه اللہ بدر نا ناراش خلق بدر نا خلافت اخلی فزور بدر نا اخلی چه شید کرینے تر اغی وقت پور ورتا خلافت واگی ورنکے نزب قرآن تناستیم عثمان ذن نورین با یو رض روجہ و دا اللہ دا یرے تولش بابا پسج دا پروتو او دا اللہ قرآن بے تلاوت کولو فدورکاتا ملک بے قرآن تلاوت کو ننم قرآن عظیم تناز دے دا ابو بکر صدیق زی تچا لمسو کرلا چا عثمان ذن نورین تا پچاو اجلے دا مصر خلقی پا یو بلغردول دا غدیر آگلی دی دا غیم الگر جوشا او دا عثمان نصر جدا کا
حضرت عثمان ذنورین دے کور نہ باہر ناراضی بیبیان پا خبگان کی دی معشومان پا خبگان دی او دا عثمان ذنورین ظلم خمجن او خفرے خدا اللہ قرآن تنازے پترو جکے لگیا دے تلاوت گئی یو کم سلوی خرزی زندان کے بن کھڑے دے کوٹا کے بن دیوان دے خدا اللہ حمد و سنا و قرآن وائی عثمان ذنورین یو رز کوٹے باندے سر پورت کر او قوم دے ویچ و قوم آو رہے دا اغا جماعت دے چھ ما پا بایا واغس ددوارو جانو سردار تھا میں وقب کو ننتاسو جمعی کوئے ورکی منزو نکوئے عثمان ذنورین کور کے دے یو دورکا تا منستے پکے پریگ دے بیا حضرت عثمان ذنورین سر پور تک وے قرآن تلاوت کو ما جبا میں اوچھ شویدہ شنڈی میں اوچھ دی علق میں اوچھ شویدے پذر میں تکلیف دے یو گھٹو برا لرا کے یو کم سلوے اختمر الدہ چھدن نبیو بوئی ما تگے ما پذر میں اور بلیگی دا اللہ دا رضا دا پارا دا اگے کوئی نرا لگیو برا کے چھ مدینہ منور کے غریبان تگیو چھو بنور کولے نبی چھو بخر سولے دا تندو دلاس عمر کے دل ماور لکوی واغس او دیتا میں وقف گا دا اگے کوئی نیو گوٹو برا کے حضرت عثمان ذنورین پسل گو دے اوہ کس طرح گو نہ بھائی گی لاد خلقو تے تقریر کو چھ تاسو جماعتی منزو نہ کوئے زکوٹا کے بندیوان تاسو قجور استعمال ہوئے آگا خورے وقت پہ تیر ہوئے زدن نہ کوٹا کے بندیوان او گیتا گیو نہارے ما او ددی کوئی نہ خوبا داما تاسو توقف گڑی دی ننزما بدن سدی دزن کدن تنددا لگیو بدا اللہ پر زارا کے دازے کے دقاہر یو دو مصر خلق پاسے دل چھ عثمان ذنورین دازے درناک بیان کئی درناک تقریر نہ کئی اسے نہ خلق ملگری نشی علکہ سلو اختم رزدا پا کور باندے وروہ رہے او دا کور دے والو نو باندے چھ کلوار شہ دا کور دا کوٹے دروازہ ورو گردوے دا عثمان ذنورین نصر جدا کے عثمان ذنورین شہید کے دل تک دا عثمان ذنورین پسی توی رہو تے قیامت جوڑ دے و دا مصر خلق ہو رہے دا مدینی منور خلق ہو رہے کا کلم دا توری راہ باہر گئے دا عثمان پوی نمرنگ کرے تر قیامت بستاسو پوینے ام دگ توری رنگ وی کلب دا توری سنبال نشی دا مسلمان آنوی نمت ہویا وے عثمان ذنورین اللہ رضا دا دوارو جانو سردار رضا ملائکان رضا دی و بدبخت و ظلم مکوے عثمان ذنورین تسموائے چیارچا پیر ادب دنے منو حریس پنگیری راغل حضرت علی تکے ناستل چی حضرت علی تجوندے تورا دل آس کے دا عثمان ذنورین بچ کول واری عثمان ذنورین دوزا من ورو لگے دل او اغے ورو لے گل چی دا عثمان سے پکو سا دروازہ ادرے گئے چی تر سو دن سرو نجودا شوینے عثمان ذنورین تسوک ورنشی او سوکو ورطور پرے نگرے چیار چا تیر دغا باغیان راغ لہا خوچ بکم دروازہ ورزی باغی باند پیر ولا رئی یو طرف تا امام حسن رضی اللہ عنہ ولا بل تا امام حسین رضی اللہ عنہ ولا او دا ماما کورت سو پری دینا ماما قرآن تنازے دغا رضم دا عثمان ذنورین وحجدہ
او تندم نیولی دے دا اللہ قرآن تنازے سو صحابہ کرام راغلل او اغا عثمان زی نورین تاواز گئی چھ قربان مندر سرا ملاقات کو الگوارو عثمان زی نورین شنڈے اوچ دی سرگے زیڑی شوی دی لگے لگے اوختو کے راغلی دی او پا بدن باندے آثار پراتا دا دیرو لگو دا تندو جدے طرف نہ دوارو جانو دے سردار پدریم خلیفہ عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ بانی بیوشی رالا عثمان کے تپرے واس فزمک کے آواز کئی چھے انا للہ و انا الیہ راجعون دیا عثمان سے پبیوشے کے آواز کئی چھے اللہ اکبر اللہ اکبر عثمان ذی النورین سرگے اغرے دے ملگری ورن تپوس گئی امام حسین ورن تپوس گئی دکور بی بیان تپوس گئی عثمان ذی النورین تب بیوشے کے دسوے وے مانند دوارو جاڑو سردار سر ملاقات کو زمارو جدا فدوارو جاڑو سردار میں فبیوشے کے سترگیو لگے دے دوارو جاڑو سردار مبارک کو سر سر ولار حوز کو سر سر لاس کے شراب دے جنت او دے جنت جام ور سر دے ماتا وے عثمان ذی النورین رائشا ماور نہ سوالو کچھ یا رسول اللہ زار شم چار چا پیر مات باغیان راغلی دی ظالمان راغلی دی منافقان راغلی دی ام دا اللہ کلمہ وی ام وحدانیت منی قرآن منی او زماوی نم تو ای مادتنی نبسر جدا کے دتوالو جانو سردار وی رات وی عثمانا ز اللہ را اولے گلما چھے دا حوض کوثر غار للاشا دا کوثر نجام را ڈکا نندا عثمان ذی النورین رو جدا دا شہادت جام بنوش کئی عثمان نن ما خامبا بدے کوثر غارا کے دا جام دا شراب ما سر دے محبوب فرمائے عثمان ما سر بنن رو جماعت کے پتہ کورت عثمان ذی النورین رو جرا بی بیان جاری خپ دی دلگیر دی چھ بکور ظالمان راغلل یو بی بی مخیل راغلا چھ داد دوارو جانو دا سردار دا اہل بیت درشل دا عثمان ذی النورین دا محبوب قریب دوزے محبوب تے رضا دے معبود تے نرضا دے عثمان ذی النورین تسموایا اخبت بخت دا بی بی دا سر تلاس و آچو او پس بکر او غزولا بدبخت ور للتم ورکا عثمان سے برت گوری پس ترگیو کی راگ لے عثمان زی نورین پجرار شغے کے چی برور دیگارت میں گوری چی او طرف تا ماسر ظلم گئی خوز بکل دا ظلم جواب نکم فمدینہ منور کی بوینہ توی نکما دا پاک از مکدا پاک لاری دی او پدے پاک از مکر کے با زچا کلم وینہ توی نکما زدا پوینہ باندے نرنگو ما رب کریم مدد سر جدا کی روح دران پرواز کی بدن میں دی دگ دگ کی خوزور تگورما زما دروان دی زما بی بی لپرک ور گئی یا اللہ پدغ لاس شلکا پدغ ستر بیڑن کا یا اللہ پخپو لاسن شلکا او آخر کی کافر دا دنیا تیر کا عثمان ذی النورین سے دعا قبول شلا خیر قبول شلا اللہ کا بدبخت پستر گمرن کو لاسو لخ پہ یم شل شو او پا بد مرض باندے اللہ کا کر کو یا اللہ مند خیرون پامان کا عثمان ذی النورین قرآن عظیم رواغستہ قرآن دوئی قرآن دا
دا الله قران او کتابه فجناب رسول الله راغله دا صحابه کرام لکوه ما راجه مګله دا قران شکل می در نه جوړ کو مذهب او کتاب می در نه جوړ کو اوس بستا تلاوت تناسته تا تلاوت نه پره دما سر با قربان کما جان با قربان کما خروج پا خل باندے بتا پرگ نگدما ددے بدبخت ندا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زی مخ کے ورغے عثمان ذی النورین توی وایا چتا دا مصر گورنر تا داس لکھلیو چا ابو بکر صدیق درشی نصر ورن جدا کا آگا غلام مالا کینی ولدے وی غلام مالا راولا خوچ غلام راوس جیلی خط ور سراو ابو بکر صدیق دزی تر اپنا چا اگورا دا اگورا تاورتوے دا ابو بکر زی شہید گئے دا نصر جدا کا عثمان اوز جواب راک اگر غلام ورطوئی چی دا خط مالا بل چارا کردے نو غلام دا چا نام خی نو ورطا عثمان خی خو عثمان زی نورین نے صحابہ کرامو کے دا ابو بکر زی خپا کردے دا غیبت کا ان کو دا چغلی مارانو منافقانو نیا اللہ مان راکا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بچے دے منافقانو مرور کر دے منافقانو غصہ کر دے راغ عثمان ذی النورین تا عثمان ذی النورین مخت قرآن پروتے ابو بکر صدیق ذی اول راضی عثمان ذی النورین دے گری نہ نسی چہ سبالی عثمان ذی النورین دے گری نہ ہونی ہو زان طرف تے مخرا توکوالا عثمان ذی النورین سرگلو کے راغ لے کیا چا پیرا بی بیان بجر آشوے حسنین ام خبر لانی اگی دروازہ کے والا چا خلق پا بام راوڑے دل پا کوٹو دیوالون راوڑے دل عثمان زن نورین سرگلو کے راگلے دا ابو بکر صدیق بھی تھوئے چو دا ابو بکر صدیق بچیا دمرا را یاد کا کدے وقت کے ابو بکر والا ہوئے اوزد داغ پا مرکی دا جرینی ولے تاب اپلار لسنگا جواب ورکولو و دا ابو بکر صدیق رضی اللہ رو بچیو اورا قیامت کے با اللہ لے جواب سور کے بیابا محمد رسول اللہ لس جواب ورکے بیابا دا قیامت پورز باندے ابو بکر صدیق لس جواب ورکے دا گیری نمیلاس لرکا او دا گیری بے حرمتی مکوا دا گیری نمیلاس باس پارا دا ابو بکر صدیق سر گلو کے راغ لے عثمان ذی النورین پرے خودا چھ قیامت کے اللہ نے جواب نشمر گولے رسول اللہ مخ کے بشر من دولا او دپلار مخ کے بسر چھے والا عثمان ذی النورین نور در تسن ویما زدر نلارما دا مصر خلق تہوے باغیان لا والے چھ آغیت نچر جدا دا عثمان ذی النورین کار تمام کے حضرت عثمان ذی النورین ورتوئی چھ قوم وورے کما زان لالچ کری وی خاندان لمی لالچ کری وی نو دا زماج لالچ تاسو شو خاندان لمی اغاو دوالے خما دا اللہ قرآن تبرید ہے چی دا اللہ قرآن خلق لو اوروما دا اللہ دا قرآن او دا حکم حکمون خلق تا بیان کما او تماما لم تا ہدایت رسال شما عثمان ذی النورین وی پروردگارا نرا لہو برا گئی ماور نو بغست لے دیدو بو پزے توری رو رے ماور نو قجوری غست لے داغے پزے چڑی رو رے ماور دار امن غست و دی زندان کے واچو لما یا اللہ نمی جماعت تپریدی او نمی ستا قرآن ویلو تپریدی یا اللہ تران رضا شاست عثمان ذی النورین ورتوئی چھ سر را نہ موجود آکوے
الله نه بس جواب کوه سر کې مې سترګې دي په سترګو قرآن ګورم په سر کې مې خوله ده او ژبه ده په ژبه قرآن ویم سر رانه موجودا کوه که لاسونه رانه قلم وی دا رانه قلم کوه خو سر رانه موجودا کوه زه پې د الله کلام وایم اسمان نوران ورته وی لاس رانه جدا کوه یو بدبخت توره پورته کا دا عثمان ذی النورین الله جدا کا بل بدبخت د قرآن عظیم د پاسه تې بل لاس جدا کا یو لاس ملوزایا ٹکڑے ٹکڑے کا بل لاس ملوزایا ٹکڑے ٹکڑے دا عثمان ذی النورین نوی نروان دے اسمان ذی النورین وی پلاسنو میں پروانش دا و تقلیم میں پروانش دا دا قرآن یات اخلق رے دا اللہ کتاب نو لئی اوائی دا غوخ یو سو بدبخت راغ لہ شاعت والار دی شو پلاسنو تسانو زی اسمان ذی النورین نصر جدا کے یو بدبخت در آگے عثمان دے تو رپور تکرا خلچے آیات دے دا قرآن عظیم تلاوت کئی بیام قرآن نمخنا رئی حتی کہ دا بدبختا تو رپور تکا او دا عثمان دی نورین سر جدا کا سر مبارک دا عثمان دی نورین نلان دے گزار شو آسمان کے پرشتے پجڑا دبے بان پھریان پجڑا رب کریم یو طرف تا روج پخل دے بل طرف تا قرآن تا ناز دے دا عثمان ذی النورین خلے نواز را دے رب کریم از استا قرآن تا ناز کدا ہوت شو ادا اولا تیرو کمان گوائی کئی عثمان ذی النورین لبا قرآن گوائی کئی کدا احد میدان گوائی کئی عثمان ذی النورین لبا قرآن گوائی کئی کدا عثمان ذی النورین دا اللہ کلام باندے دا عمر مین دے تلاوت کئی دیو طرف تم لاس اپرو دے بل طرف تم لاس پرو مخت سر جدا عثمان ذی النورین پا قرآن گیاش قرآن عظیم دا عثمان نغیر توکا عثمان پا قرآن کے پروتے او دا بدر وین پا قرآن بیگی رب کریم عثمان از در نرز ایما تاب رضا کوما دادا عثمان ذی النورین لگ لگ سیرت مبارک خلافت مبارک شہادت مبارک عثمان ذی النورین دا قرآن عظیم دا پاس شہید شو انا للہ و انا الیہ راجعون عثمان ذی النورین دنیا نلار خالے مراو نکو قرآن برین خو و قوم راش ہے تاسم پا قرآن زان قربان پا اسلام زان قربان دوار جان بم خستا دا جہان بم خستا اغا جہان بم خستا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین